د پاکستان حکومت اعلان کړی چې هغه افغان کډوال باید د اکتوبر میاشتې تر یو دیرشمې پورې له دغه هېواده ووځي چې په غیر قانوني توګه مېشتي کنه په زور به وویستل شي. دې پریکړې ته د افغانستان حکومت په ګډون نړیوالو هم سخت غبرګونونه ښودلي. د ملي دفاع سرپرست وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد ویلي چې د افغانانو پر وړاندې د پاکستان دا ډول چلند ظلم او وحشت دی او د دواړو هېوادونو ترمنځ اړیکې هم ترنګلې کوي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال عباس ستانکزي بیا ویلي چې د پاکستان یاده پریکړه د زغملو وړ نه ده او باید له سره پر غور وشي. اخوا ملګرو ملتونو، د بخښنې نړیوال سازمان، د پاکستان د بشري حقونو خپلواک کمیسون او د کډوالو په برخه کې ځینو نړیوالو ادارو هم دا ویلي چې د افغان کډوالو په زور ایستنه د نړیوالو حقونو خلاف عمل دی او غوښتنه کوي چې افغان کډوال دې له پاکستانه په زور نه ایستل کیږي. سلامونه، وخت مو په خیر. زه عبدالرقیب سالم او تاسو د پژواک لیدلوري خپرونه ګورئ. په نن موضوع په اړه راسره مېلمانه دي په خیبر پښتونخوا کې د افغان کډوالو پخوانی اتشا عبدالحمید جلیلي صاحب، د سیاسي چارو شنونکی هدایت الله پکتین صاحب او د پوهنتون استاد زاهد الله امرخیل صاحب راسره مېلمانه دي. تاسو درې واړو ته ښه راغلاست وایم. خدای مراوله. پیل جلیلي صاحب، له تاسې که هلته په سیمه کې یاست، د افغان کډوالو د اوسني وضعیت په اړه یو تصویر راکړئ. د افغانانو د اوسني اول خو سلامونه ونی کې هیلي تاسو ته او همدارنګه د ستاسو قدرمنو مېلمنو ته او د ستاسو قدرمنو لیدونکو ته. د افغانانو وضعیت خو دلته حالات چې دی مختلف دی. اول تر ټولو نه مخکې یوه غواړمه چې وړه مقدمه په دې اړوند باندې کیږدم، هغه دا چې دلته پاکستان کې څو ډوله مهاجرین دي. یو ډول هغه دي چې د پی او آر کارت لرونکي دي او هغې ته په 2000 کې په ویلو کې د یونیسیار لخوا کارتونه ورکړی شو چې هغې ته پروف آف رجستریشن کارتونه تقریبا دغه مهاجرینو تعداد 14 لکو ته رسیږي. دویم ډول هغه دی چې هغې ته په 2013 کې د افغانستان حکومت او د پاکستان حکومت یو مشترک موافقې په اساس باندې کارتونه ورکړی شو چې هغې ته 500000 مهاجرین دي چې هغې ته ایس ای سی سی کارتونه ورکیږي او د افغان سیټیزن کارتونه. دریم ډول هغه مهاجرین دي چې هغه وخت کې پاکستان حکومت ویلې تر 500000 پورې چې هغې هیڅ ډول راجستر شوي نه دي. څلورم ډول هغه دي چې 2020 د اګست د میاشتې د 15 نېټې نه وروسته پاکستان ته راغلي دي. هغه دوه ډوله دي. یو هغه دي چې هغې په مختلفو غیر قانوني لارو باندې راغلي دي پرته د کوم اسنادو، او یو هغه دي چې په ویزې سره پاکستان ته راغلي او د ویزې وخت اخلاص شوی دی یا کیسونه مختلف. دلته نو هغه مهاجرین چې هغه پی او آر کارډونه لري، وی سی سی کارډونه لري، بنا هغه یو څه اندازه مطمئن دي. خو دغه تعداد چې پاکستان حکومت وایي چې دا یو تعداد پخوانی غیر راجستر دي او یو همدارنګه هغه مهاجرین چې اوس راغلي دي، دا پاکستان حکومت تر 13 لکو پورې مهاجرین وایي. د دې مهاجرینو منځ کې تشویش هم شته او دا مهاجرین خفه هم دي، مشکلات هم دي. ورځ په ورځ باندې هغې نیول کیږي، زنداني کیږي، بارډر پاس کیږي، د کورونو نه ویستل کیږي. همدارنګه پولیسو ادارو ته ویل شوي دي چې دوی نه د کورونو نسی هم کینسل کی، کورونو مالکان هم د خلکو سره بده تقریبا نوټیس ورکړی دي. کاروبار کې هم یو څه اندازه د نور خلکو نه ورته جواب ورکړی شوی دی. نو دغه مهاجر ډېر په ستونزو کې دي او په تشویش کې دي. جلیلي صاحب، وروستۍ پریکړه چې پاکستان حکومت کړی وایي چې تر نومبر لومړۍ نیټې پورې باید ټول افغان کډوال چې په غیر قانوني توګه دغلته مېشتي ووځي، فکر کوئ چې دوی څومره جدي دي په دغه برخه کې او تر اوسه پورې د افغانانو د رایستنې دغسې یوه لړۍ پیل شوې؟ اصلا دغه موضوعات اوسني نه دي. دا موضوعات پخوا هم پاکستان حکومت څو ځل منی ډیډلاینونه ورکړي دي چې باید مهاجرین هغه وخت په دغه وخت کې ووځي. بنیادي ډول دا هغه وخت کې چې د افغانستان حکومت او د پاکستان د حکومت په منځ کې کړکېچ رامنځته شي، مشکلات پیدا شي، نو پاکستان حکومت همیشه د مهاجرینو موضوع د فشار او یا امتیازګیرۍ په اساس باندې کارولې ده. اوس هم په دغه ډول باندې چې تاسو معلومه ده، څه موده وړاندې افغانستان حکومت او پاکستان حکومت په ځینې مسایلو کې د دې منځ کې کړکېچ پیدا شو، نو یو ډېر لنډ ډیډ لاین چې پاکستان حکومت خپله په دې باندې پوهېږي چې په یو میاشت کې 14 لکه مهاجرین څنګه وشي کولی چې په داخل د افغانستان کې دلته ځای په ځای شي او افغانستان
افغانستان حکومت دا جلب او جذب کړي. بنا دا یو تقریبا یو د فشار موضوع ده. په خو چې دغه ډول موضوعات شوي وو، په دې اساس باندې د افغانستان حکومت او د پاکستان حکومت مقابل کې به دواړو منځ مذاکرات کېدل. یو څه مشکلات یا منفي پوینټونه پاکستان حکومت لري، په هغه وخت کې هغه ته موږ ډېره توجه کړه، لکه 2018 کې چې پاکستان حکومت دغه ډول یو ډیډ لاین ورک مهاجرین ته همدارنګه هزار وضعیت زیات شو. موږ په هغه وخت کې د پېښور نه د خپل وطن ګل وطن کمپاین هم پیل کړ، چې د کمپاین په اساس باندې په هماغه کې 2018 کې 6.5 لک مهاجرین افغانستان ته راغلل. بل خواته په هماغه اساس چې پاکستان کې کاروبار بند شو، پراپرټۍ قیمته شو، د افغانستان د تجارت کچه کمه شوله، کیمپونه په خالي کېدو شو. په دې اړه به خبرې وکړو جلیلی صاحب، ستاسو په نظر اوس د کډوالو راستنې په برخه کې سره لدی چې یو معلوم ضرب الاجل ټاکل شوی، پاکستان حکومت څومره جدي ده او افغانان له کومو ستونزو سره مخامخ دي؟ زه فکر کوم تاسو په فهم ویلي چې د پختر کې دا ویل چې پاکستان حکومت ډیډ لاین ورکوي، خو په دې پوهیږي چې په دغه کم وخت کې د مهاجرینو هلته په افغانستان کې جلب خو د زور زیاتی تر اوسه پورې داسې څه پېښې لیدل کېږي. جزګیري په اساس باندې مذاکرات غواړي چې د افغانستان حکومت سره یې وکړي او د پردې تر شا چې زه غوښتنې وي هغه وړاندې کړي. فکر کوي چې افغانان له کومو ستونزو سره اوس فعلا حال مخ دي؟ دا معلومه خبره ده، افغانان چې هلته دي په ډېرو ستونزو سره مخامخ دي. تاسو معلومه ده چې پولیس ازار یا زیات کوي، نیسي په جو کې پراته دي، بارډر پاس کېږي، کارونو ته نه پرېښودل کېږي، نوسي ته نه غواړي، ماشومان مکاتبو ته یو تعداد مکاتبو ته نشي تللی، کاروبار ته نشي تللی، بارډر پاس کېږي، زنانه بندیانې دي، مریضان بندیان دي. دا اوس ډېر مشکلات دي چې ډېره مننه پکتین صاحب. تاسو فکر کوئ چې پاکستان ولې افغان کډوالو ته یو معلوم او بیړنۍ ضرب الاجل ټاکلی؟ د لویو بخون کې خدای په نامه سلامونه تاسو ته جلیلی صاحب ته او درنو لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم. زما په نظر دا نه تنها اول ځل نه ده، یعنی هغه وخت چې زمونږ یادېږي او کله چې مهاجرین د پاکستان خاورې ته لاړ دي، نه تنها پاکستان بلکې ایران دغه مهاجرین چې د بېلابېلو لاملونو له لورې خپل هېواد پرېښی دی اول ته ژوند ترسره کوي، دوی د فشار د الې په توګه کاروي، چې یو لوی لامل همدا کېږي. مخکې جلیلی صاحب ورته اشاره وکړله، هغه دا دی چې پاکستان کې د دې نه وروسته چې افغانستان کې امن راغلی ده، نو پاکستان کې هره پېښه چې کېږي د هغه رفت له افغانستان سره ورکول کېږي او بار بار غوښتنه کېږي چې دې پړه په افغانان وراچول کېږي. او خصوصا کله چې په پاکستان کې د عمران خان حکومت له منځه لاړلو او د شهباز شریف په مشرۍ حکومت رامنځته شو، بیا د اوسنی موقت حکومت چې رامنځته شوی ده، نو دوی هغه خپل کوم مخالفین چې دي هغوی سره د خبرو دروازه په مطلق ډول تړلې ده، چې همدا د دې لامل شوی چې پاکستان کې ناامني زیاته شي او هغه څوک چې دوی سره په جګړه کې بوخت دي هغه دا درکړی ده چې یو جګړه یوازینی حل لاره ده، چې یا خبرو ته راکش کړی شي او یا هم هغه کوم اهداف چې لري هغه ته ورسېږي. پکتین صاحب، تاسې د فشار علي خبره وکړه، فکر کوي څه غواړي افغان کډوالو پاکستان حکومت؟ زه راځم، څو لامل دي. یو دا چې ما مخکې یادونه وکړل چې دوی د خپل بام واورې په نورو وراچوي او هغه ګرم وراچوي. تاسو ولیدل چې د عمران خان حکومت په دوران کې خبرې اترې پیل شوې وې، که چیرې دا مخته لاړې ولې، نو زه فکر کوم چې دا د سیمې د سولې او ثبات په تړاو وه، خو دې حکومت په رامنځته کېدو سره هغه کار ونه شو. بله مسله دا ده چې پاکستان غواړي په دې اساس خپله اوس اقتصادي مشکلاتو کې ګیر ده، همدا د یو امتیاز د اخیستلو لپاره هم وکاروي چې هغه د نړیوالو بنسټونو د مهاجرینو کوم هغه سازمانونه چې د یونیسیار چې هغوی په دې تېرو په نیمه پېړۍ کې دوی ته په ډېره زیاته پیمانه د مهاجرینو په تړاو پیسې ترلاسه کړي. دا مهاجرین چې اوسېږي دوی ته یوازې دا نه دي چې دوی هغه سپورټ کړي دي، هغه د نړیوالو بنسټونو او د نړیوالو ادارو لخوا دوی ته فنډ ورکړل شوی ده او هغه دوی ډېر زیات شمېر پیسې ترلاسه کړي دي. یو دا علت کېدای شي. او بل دا ده چې موږ تاسو ګورو لکه مخکې جلیلی صاحب یادونه کړې، 2018 کال کې همدغسې
چارې پیل شولې چې د افغانانو لوی لوی کاروبارونه او جایدادونه هغه په ډېر ناچیزه بیه واخیستل شول، یا هغه پیدل چې دا خوسې ماته پاتې کېږي چا نه اخیستل، نو دا هم یو هغه کېدی شي چې د افغانانو جایدادونه بیا هم یو زول ډول د دوی لاسته ولویږي، او هغه څه چې دوی خلق یعنی هغه په لویه کې پیمانه ترلاسه شوي افغانانو د خپل زحمت په پایله کې ترلاسه کړي، دا په ډېر ناچیزه بیه بیرته دوی ته حواله شي. نو دا هغه عوامل دي، هغه فشارونه دي چې پاکستان نکاروي او د خپلو موخو یا د پټو موخو د ترلاسه کولو لپاره مهاجرین او بېوزله افغانان کړي. افغان چارواکو توند غبرګونونه ښودلي، او ما په خپله مقدمه کې اشاره وکړه چې مولوي محمد یعقوب ظلم او وحشت دا بولي. فکر کوئ چې افغانان یا افغان حکومت د پاکستان دغه تصمیم په وړاندې څومره جدي دی، او څومره به افغان کډوالو په بېرته راستنېدو کې کومک وکړي؟ د افغان حکومت تاسو وګورئ چې نه تنها خپله هلې ځلې پیل کړي دي، بلکې دوی بار بار هڅه کوي، حتی د خپلو مامورینو معاشونه کم کړي دي، او هڅه کړي چې پراختیایي پروژې په مخ واچوي چې دا خپله د کار یا د اشتغال ځای لامل ګرځېږي. همدې لپاره افغانان او تل دوی هڅه کړي، نه تنها چې افغان کډوال هغه چې هېڅ ډول کومه سیاسي تړاون لري خوالته اوسېږي، د هغوی لپاره لار خلاصه دی، بلکې هغه کسان چې دوی سره پارون جنګېدل او هغه کسان چې دوی سره سرسخته مخالفت کې واقع و، د هغوی د راستنېدو لپاره یې کمیسیون جوړ کړی دی چې دا ښکاره دلیل ده چې دوی د افغانانو د هر افغان د بیرته راستنېدلو لپاره هلې ځلې کوي، او دا د دوی جدیت ښکارندوی کوي. یو څه یادونه باید وکړمه سایل صاحب، چې یو ګرمتیا زموږ تاسو افغانانو ته هم ورګرځي. اوس هغه افغانان چې هغلته اوسېږي، بیا خصوصا دغه د فتحې څخه وروسته چې کوم لاړ دي، لویه برخه هغه افغانان دي چې هیڅ ډول کوم مشکل په افغانستان کې نه لري، خو دا د اروپا ته یا لو نورو هیوادونو ته رسېدو لپاره هغلته د ذلت ژوند غوره کړی. دا پېښه راپېښه شوې ده، څومره اړتیا بولئ چې افغان حکومت له پاکستان سره په دغه مسله کې خبرې اترې وکړي؟ زه شخصا افغانستان په اوس وخت کې هیڅ زه خپل د ټکر له هیڅ هیواد سره د دې طرفدار نه یم، او زما هیله او ارزو دا د وړاندې آیا دا د ټکر یو مسله ده کامل ده، ځکه همدې خپل اختلافات تجارتي لارې بندي کې بل کېږي، باید د خبرو اترو له لارې دغه مسایل حل شي، ځکه اوسنی عصر د ډیپلوماسۍ عصر دی، هغه اختلافات ستونزې چې دي لوی لوی مشکل خبرو اترو باندې حل کېږي. نو دواړه خواوې باید د خبرو اترو میز ته کښېني، او هر هغه څه چې د دواړو هیوادونو په ګټه وي، د سیمې ارامتیا په ګټه وي، هغه لپاره کار وکړي، ځکه دغلته که یوه سیمه نام نه کیږي، نه تنها که پاکستان کې بی امنی، د افغانستان کې دا نه ده چې ستونزه نه پېښوي، همدارنګه په افغانستان کې نامنی دا نه ده چې پاکستان کې مشکل نه جوړوي. نو د نامنی لپاره بېلابېل لامل دي، یو همدغه مهاجرین چې تاسو ګورئ، هغه کټګوري مهاجر راایستل کېږي چې هغوی خپله په افغانستان په اقتصاد باندې بوج شي، ځکه لویه برخه هغه کسان چې هغوی هلته کاروبارونه لري، فکر کوم اوله کټګوري کې هغه نه دي شامل، دا هغه کسان دي چې د هغه د فقر تر کچې پورې ژوند کوي، دا چې دلته راشي دا خپله یو نامنې ته لار هواروي. نو دا د سیمې په ګټه نه ده، د افغانستان په ګټه نه ده، او حتی د پاکستان په ګټه نه ده. په خیر اوسئ استاد، تاسو دا وضعیت څارلی ده، فکر کوئ چې په دومره لنډه موده کې د افغان کډوال افغانستان ته راستانه شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام سایل صاحب تاسو ته، پکتین صاحب ته، جلیلی صاحب ته، او تاسو تخنیکی همکارانو ته. ګوري بحث دا ده چې دغه د کډوالو مسله دغه اوسنۍ مسله نه ده، په ده باندې نړیوال کنوانسیونونه شته، د بشر د حقوقو نړیوالې اعلامیې شته، په ده باندې اساسي بحث دا دی هر وګړي د یوې ټولنې اساسي حق ده چې هغه د یو ځای ته سفر وکړي، هغه د بدون له کوم محدودیت سفرونه ولري، هغه که په داخل د هیواد کې که بیرون وي. د پاکستان اوسنی دریز فکر کوم دغه داسې یو دریز ده چې دغه هم په نړیوالو باندې یو نه فشار واردول دي، په نړیوالو هغه مرستندویو ټولنو باندې، سازمانونو باندې، د دې تر څنګ هم په اوسني سرپرست نظام باندې یو نه فشار واردول دي چې دوی څنګه کولی شي هغه خپلې غوښتنې په اوسني نظام باندې وتپي، هغه غوښتنې په دوی باندې ومني. هلته د پاکستان کې د کورنۍ مسله ده، د هغو داخلي ستونزه ده چې د ټي ټي پي مسله ده، هغوی
د اوسنۍ وضعیت یو څه د امنیتي لحاظ ستونزمن وضعیت ده. هغوی په ده خاطر باندې دغه ستونزه داسې ګواکي چې هغوی دغه ستونزه له افغانستان نه موږ ته متوجه ده، پر ټي ټي پي په افغانستان کې ځای لري او د افغانستان خاوره د موږ په ضد باندې کارول کېږي. دغه غلطه ادعا ده او دغه فکر کوم چې کوم ثبوت او شی به نه لري. په ده خاطر باندې دوی اوس هغه افغانانو باندې زیات فشار راوړی ده چې څنګه کولی شي اوسني نظام ته قناعت ورکړي چې دوی د لغو سره همکاري وکړي، دوی د په ټولو برخو کې لغو سره همکاري وکړي او د هغوی غوښتنو ته د ځواب ورکړي. د دې تر څنګ چې د هغو غوښتنو ته د ځواب ورکړي، بل بحث پکې داره مطرح کېږي چې پاکستان څنګه کولی شي د افغانستان په بهرني سیاست کې هغه څنګه چې مخکې په دا تېرو شلو کلو کې خپل رغنده رول لوباوه د دوی په خوښه دې برخې ته به راسو. د نړیوالو حقوقو له نظره د پاکستان دا پرېکړه څنګه ارزوئ تاسو؟ ګورئ، د نړیوالو حقوقو له نظره به زه ډېر ساده درته وایم. په 23مه ماده کې د کډوالو د کنوانسیون چې په 1950 میلادي کال کې رامنځته شوی د ملګرو ملتونو په سازمان کې، په ده وخت کې 1/4 مملکتونو دغه کنوانسیون امضا کړی، عملاً عضویت لري. پاکستان هم د دې عضویت لري. د دې تر څنګ چې عملاً عضویت لري، د 193 هیوادونو نه چې هغه د ملګرو ملتونو د سازمان عضویت لري، 1/4 دغه کنوانسیون عضویت لري. په 23مه ماده کې وایي، ګوره چې دغه خلاف د اصولو ده، هیڅ مملکت یو کډوال په جبر باندې اخراج کولی نه شي. هیڅ مملکت پاکستاني چارواکي ټینګار کوي چې په هلته چې نه یوازې افغان کډوال دي، نور بهرني کډوال هم د دوی کورنۍ امنیت ته په خطر کې دي او دوی دا حق لري چې د خپل هیواد د تامین لپاره د کډوالو ایستنه جبري کړي او بالاخره خپل هیواد نه هغه کوم ضرورونه چې دي هغو مخنیوی وکړي. ګورئ، دا خو یوه ادعا ده چې موږ نورو هیوادونو کډوالو ته هم وایو چې تاسو له دې مملکت وځئ، زموږ د کورنۍ امنیت ستونزه راپېښېږي. ګورئ، افغانان هېڅکله د چا په کورنۍ مسله کې مداخله نه کوي، هېڅکله یېم نه ده کړې. افغانستان د بهرنیو مداخلو قرباني ده. تاسو دغه نیمه پیړۍ ګوري چې افغانستان وضعیت په سال کې د ګاونډیانو د لاسه که ایران یا که پاکستاني، دوی همیشه هغه یو شی چې دوی ته په لاس ورغلی دي چې موږ باندې فشار راغلی، کډوالو مسله ده چې موږ له غزوب له ګوتې نیسي او فشار راکوي تر څو موږ د دوی غوښتنو ته ځواب وایي. ګورئ، د پاکستان په کورنۍ مسله کې چې دوی د امنیت مسله را مطرح کوي، افغان کډوال هیڅ نقش نه لري. افغانان خپله د جنګ قرباني وله، افغانستان باندې خپله جنګ تپل سوی و. دا دونه وخت دوی د جنګ غوښتونکي نه دي، ټول افغانان هغه که بهر ژوند کوي، هغه په کور دننه ژوند کوي. دوی سوله غوښتونکي خلک دي، دوی د علم طرفدار خلک دي، دوی په ټوله دنیا کې د سولې غوښتونکي. د ملګرو ملتونو او نورو نړیوالو ادارو مسؤلیت څه دی چې د پاکستان ستاسو په ټکو سي دغه غیر قانوني پریکړه دوی د کډوالو په برخه کې کړی؟ ګورې، زه شه درته یم چې کباست نړیوالو هغه سازمانونه د ټولنې چې د مهاجرت او د کډوالو په برخه کې دوی فعالیت کوي، دغه اساسي ستونزه غوتم راځي. دا ګور ما درته لیس په 1950 کال کې ټول هیوادونه 1/4 هیوادونه دغه کنوانسیون امضا کړی، عمل تعهد کړی چې دغه به اجرا کوي، دغه به په ځان باندې تطبیقي د دوی اصول د دوی قوانین. ګورې، عملا د اوس پاکستان سره په نقص کې روان ده، په زور باندې اخراج د نړیوالو اصول خلاف ده، د نړیوالو قوانینو خلاف ده. د دې تر څنګ د بشر د حقوق د نړیوال اعلامیې خلاف مسله ده چې دوی د یو سړی په زور باندې وباسي. ګورئ، دغه د بشر د حقوق نړیوال اعلامیه 5مه ماده کې دا بس کوي چې ګورئ، هیڅ څوک دغه کار نشي کولی چې یو څوک د شکنجه کې یو چا باندې د ظلم وکړي، د یو چا په خصوصي حریم باندې تیری وکړي، یو څوک د تر ده اندازې باندې شکنجه کې چې دغه د هغه کورنۍ شپږ میاشتنۍ او دوه میاشتنۍ څلور میاشتنۍ ماشوم هم ځینې پاتې شي، دوی د په زندانونو کې واچول شي، دغه د ټولو اصولو خلاف ده. دا د نړیوالو سازمانونو او ټولنو وظیفه ده چې پاکستان باندې فشار راوړي. پاکستان خدا کار په دې خاطر کوي چې له نړیوالو سازمانونو نه خپل امتیاز واخلي. اقتصادي وضعیت، امنیتي وضعیت اوس په بحران کې راګیر هیواد ده. د ټولې نړۍ ول هیوادونو قرضدار ده، د هغو پیسې باندې په دې خاطر باندې دوی د یو کړنې کوي چې له دې طریقې کوم امتیاز دوی ته متوجه کیږي او امتیاز اخیستل سي. امتیاز ډیره مننه. جلیلی صاحب، تاسو ویلې چې پاکستان د فشار آلې په توګه دغه مسله بیا مطرح کوي، او مو ویل چې په دومره لنډه موده کې د ډیرو افغان کډوالو راستنه ممکن نه ده. فکر کوي افغان سرپرست حکومت ته څه پکار دي په دې برخه کې؟ ګوري، یو موضوع باید سره وښو. او یو موضوع زه غواړم چې همې تصحیح کړم او همې پکې اضافهوالی راولم. یو دا چې په 1950 کې چې کوم کنوینسیون د ژنیوا د پاکستان حکومت هغه نه دی امضا کړی، په دې اساس باندې تر اوسه پورې
کله چې پاکستان حکومت او د مهاجرینو موضوع په ګټه وي نو هیڅ کله دا د کنوینسون موضوع نه یادی او د ټولې نړۍ سره تعامل یې کړی دی، هم یې مرستې ترلاسه کړي دي او هم د دغې کنوینسون د جزئیاتو یا د موادو په اساس یې د ټولې نړۍ سره تعامل کړی دی. بل لوري ته چې کله بیا د دې د مفاداتو خلاف شي نو بیا د کنوینسون موضوع راوچته کړي چې موږ نه دی امضا کړی، په دې اساس باندې موږ ملزم نه یو. دوی موضوع لکه تاسو چې پوښتنه وکړه د افغانستان حکومت به څه ګزینې لري، جلیلي صاحب وبښئ مخکې له دې نه چې دې بحث ته لاړ شو، ستاسې په وینا چې دا دوی دا کنوانسیون نه دی امضا کړی او په عین حال کې تعامل هم موجود لري، نو فکر کوئ دا یو پراډوکس دی او له همدې امله افغانان یې قرباني دي؟ خوندغه موضوع ده کنه چې همیشه یادیږي چې یو خواته که چېرته یې په ګټه وي چې کنوینسون موارد یې په ګټه وي وایي چې دا هم نه دی امضا کړی او ځان ملزم نه ګڼي، بل خواته په دې تیرو څلوېښتو قانون کې د ټولې نړۍ سره د هماغې کنوینسون د تعاملاتو یا د هماغه متونو په اساس باندې د دنیا سره تعامل کړی دی او هغه یې دغه کړی. بلې خواته که تاسو ګورئ په تیر څلوېښتو کالو کې دوی د خپل مهاجرینو لپاره یا قانون سازي ونه کړه، قانون سازي د دې د خاطر ونه کړله په همدغه اساس باندې که قانون سازی وکړو کولای نو اوس به پاکستان حکومت خپل قانون ته ملزم و. دغه ټوله کیفیت په یو ځوړند حالت کې پرېښی دی او دا ټول هغه سیاسي موخې دي او تاسو افغانستان خطه پیژنئ، خصوصا د افغانستان ډسک چې دی هغه دوی ته د سیاسي موخو د خاطر ډېر زیات استعمال کړی دی او تر اوسه پورې دا موضوع لا روانه ده. دویم موضوع ستاسو دویمې پوښتنې ته راځمه چې هغې وویل چې حکومت که دا موضوع دا وي چې که د ښه موضوع وړاندې کوي خو د دې موضوع نه معلومه ده چې د ښه ګاونډیتوب جا پاکستان حکومت وایي چې دا دواړه جوانب وي، نو په دې اساس به د دې خبرې تر شا باندې زه ډېرې غوښتنې ولري او هغه به سیاسي غوښتنې چې تاسو ته هم معلومه ده چې سیاسي غوښتنې ولري او خپل فشار لري او پخوا هم دا غوښتنې لرودلې اوس هم دا غوښتنې ولري. که دویمه موضوع د بشر د حقوقو یا د کنوینسیونونو په ارتباط باندې مطرح کړي نو د افغانستان حکومت یې نه شي کولی، یا په دې کې به اقلا د افغانستان حکومت لږ ضعیفه ځکه وي چې په نسبت د ملل متحد، ځکه چې د مهاجرین د یو هیواد نه چې بل هیواد ته ځي نو په خپل هیواد کې د ځینو حقوقو نه د محرومتیا څرګندوي نو ځکه خپل بل هیواد انتخابوي، نو بیا هماغه هیواد چې کوم هیواد د مهاجرین تللي دي هغه بل هیواد ته دا خبره نشي کولی چې هغه څه چې ما نه دي ورکړي تا نه غواړم، نو په دې ارتباط باندې پاکستان هم دا ورته ویلی شي چې که ته ما نه دا شیان د بشري حقوقو په ارتباط باندې غواړم نو ته خپله ورکه ته خپله هغه معیارونه پوره کا، نو په دې ارتباط هم په مذاکراتو کې چې موږ پخوا کړي دي دغه موضوعاتو کې دومره دغه دي یوه ګزینه شته دی او موږ همیشه دا پیشنهاد کړی دی اوسني محترمو چارواکو ته هم دا وایو چې دغه مهاجرینو موضوع ته باید په لانګ ټیم کې یا شارټ ټیم کې موږ پای ټکی کېږو، دا داسې خوږه ګوته باید ځان ته ونساتو چې دا همیشه د خاطر موږ په دې باندې بلیک میل شو بینان د پاکستان حکومت سره د مذاکراتو په اساس باندې د یو خاص میکانیزم او خطر په اساس باندې د پاکستان حکومت سره شریکه کې لکه څنګه چې مخ څنګه خه میکانیزم افغان منیجمنت اند ریپارټیشن ستراتیژي او بیا غي نه دویمه ستراتیژي جوړه شو چې دا غي ستراتیژي په اساس موږ څومره وخت کې کولای شو چې دا مهاجرین په خپل هیواد کې جلب او جذب کو او څه اصلاحات هم داخله هیواد کې وړي چې د افغانانو دلته یو سند از جوړه لګيږي او نور مهاجرتون ته مجبور شي. تاسو د خه میکانیزم خبره وکړه، لخه میکانیزم هدف څه دی چې څه ډول خه میکانیزم آیا د پاکستان د فشار علي په توګه مسله لکه مخکې چې مختلفې طرحې وي چې هغې کې شوي افغان منیجمنت اند ریپارټیشن ستراتیژي چې مخکې وه دا وه چې مشترک د افغانستان او پاکستان او د ملل متحد وه چې څنګه وکولی شي چې د افغانان په افغانستان کې دلته مهاجرین په افغانستان کې ځای په ځای کړي، نو په دې اساس د مهاجرینو وزارت په مشترک د خارجه وزارت سره د مهاجرینو د بیرته ستنېدو د خاطره او همدارنګه دلته د هغې د ځای په ځای کېدو په خاطر باندې سهولتونو ورکولو په خاطر باندې یو میکانیزم یا یو طرحه وړاندې کړي او په دغه اساس باندې کولی شي چې یو اوږد وخت واغستل شي او
حلوال طریقه باندې د مهاجرین چالت بغیر قانوني دي په افغانستان ته راشي او دلته خپل هیواد ته راشي. دویم موضوع دا ده شاید په باندې پاکستان حکومت موافقه ونه کی چې دغه مهاجرین د SEC مهاجرینو په زمره کې ثبت او راجستر شي. او ډیره مننه ډیره مننه پاکتین صاحب. جلیلی صاحب وویل چې کډوالي د ځینو محرومیتونو له امله کیږي او کوربه هیواد هم دغه مسله مقابل هیواد ته یادوي چې دا کډوالي لکه د بشري حقونو مسالم د یاد کړه. فکر کوي وی ویل چې افغانستان اوس په ډیره په دې برخه کې کومک نسی کولای، ورسره موافق یې؟ زه په ځینو مواردو کې موافق یم. هغه دا چې مونږ باید د علت عوامل وپلټو چې ولې یو څوک مجبور شي چې خپل وطن پرېږدي، ځکه د نړۍ هیڅ ځای خپل وطن نشي جوړېدای. دا هر څوک یو ډول وي، یو ډول نه د احساس لري، انسان مختلف غوښتنې لري. دا اوس بهتره ده چې افغانستان کې تر بل هر وخت فزیکي امن رامنځته شوی ده، یعنی موږ تاسو کوی شو د افغانستان هر ګوټ ته لاړ شو. او بل خوشخبری دا ده چې افغانستان له کلونو وروسته د یو داسې مرکزي نظام خاوند شوی ده چې هغه د افغانستان هر ګوټ د افغانستان اوس رسالت د افغان حکومت څه دی؟ هماغه ته راځم. هر ګوټ کې رسیدګي کوی شو، حاکمیت لري. نو کله چې د امنیت مسله مطرح شوله، انسان نور غوښتنې لري. نور غوښتنو کې د هغه د خېټې مسله راځي. مثال، مونږ څه باید وکړو چې د هغه د کاروبار لپاره زمینه برابره کړو. بله مسله هغه د تعلیم راځي، چې د تعلیم، د اولادونو تعلیم، د خپل تعلیم ده، تر څو څنګه وکولی شو چې هغه ته زمینه برابره کړو. هغه که نارینه دي که ښځینه دي، اسلامي چوپړ چاپېریال، همدارنګه هغه افغاني کلتور عناناتو مطابق چاپېریال، دا د حکومتونو رسالت دی، وجیبه ده چې جوړې کړي، او تر څو خلک دې ته مجبور نه شي چې خپلې لوڼې محرومې وګڼي او دې ته مجبور شي چې خپل هیواد پرېږدي او د بل هیواد ته پناه ویسي. همدغسې مونږ په یو ټولنه کې د خلکو لپاره عزت هم مهم ده. چې مثال که یو ټولنه کې مونږ شتون لرو، باید عدالت رامنځته شي. کومه ټولنه کې چې عدالت وي، هلته خلک پناه راوړي، هلته اوسېږي. او دا زمونږ تاسو د اسلام یو اصل هم ده. او همدارنګه مونږ تاسو که سیرت النبی په مشخصه توګه راته ووایاست چې څه افغان حکومت څه وکړي، څو پاکستان کې افغان کډوالو ژوند مسون سي، بیرته هیواد ته راستانه سي، یا پاکستان سره داسې خبرې اترې ولري چې هغوی هلته په ډاډه توګه خپله کډوالي ژوند ولري؟ ګورئ، د تاریخ په اوږدو کې خبرې اترې شوي دي، خو لکه مخکې جلیلي صاحب خبره وکړه چې دا خوږ ګوته یو نه یو وخت لاس ورځي. تر ټولو اول کار چې دی، هغه باید اوسنی وضعیت کنټرول شي. بله خبره دا ده، مونږه د افغانانو ته د بیرته راتګ زمینه برابره کړو. چې افغانان راشي، کله چې افغان له خاورې څخه بیرون نه وي، خپل خاورې کې هر څه خوندي وي، هیڅ ستونزه نشته، هر یو خوشحاله ده. تاسې ولیدل چې یو وخت کې زرګونه دا حقونه څنګه خوندي کېدای شي؟ زما پوښتنه هم دا ده. ما مخکې یادونه وکړله چې ګورئ، انسان څو ډوله غوښتنې لري. چې یو اول، یو انسان د دې په لټه کې وي چې ژوندی پاتې شي. کله چې دی د ژوندي پاتې کېدلو تضمین وشي، دا ژوندی پاتې شو، دی بیا دویمو درېمو غوښتنو پسې دي چې بیا راځي. په هغه کې د لوږې او د خېټې مسله راځي. مونږ دې ته کار وکړو چې صحیح د انسان هو ژوندی پاتې کېږي. د دې ژوندی پاتې کېدی انسان د پرمختګ په لټه کې ده. پرمختګ په لټه کې ده، باید خېټې مسؤلیت رامنځته شي، د ده د تعلیم مسؤلیت رامنځته شي، د ده د کور مسؤلیت رامنځته شي، د ده د ماشوم مسؤلیت رامنځته شي، د ده د کورنۍ د راتلونکي مسؤلیت رامنځته شي، د ده د بچو د راتلونکي مسؤلیت رامنځته شي. خپله دغه سړی د هغې خاورې ته د راتګ زړه ښه کوي. د حکومت دا رسالت جوړېږي چې د دې کړنو څومره وخت کې ممکن ده ستاسې دغه کوم معیارونه چې لرئ فکر کوي افغانستان کې به رامنځته شي؟ زما په نظر ځینو ډېر آسان دي. لومړی مسله د تعلیم مسله ده. مونږ تاسو ګورو، د تعلیم مسله چې ډېر عادي مسله ده، خو مونږ د افغانستان زه یو څه یادونه وایم. افغاني ټولنه هغه ټولنه ده، تاسې که اروپا وګورئ، هم خلک مظاهرې په دې خاطر کوي چې یا تیل قیمته شو، یا بله مسله شو، یا بل شي شو. خو افغان به یو ورځ هم دغسې مظاهره نه وي کړې چې زه وږې پاتې شوم، تیل قیمت شو، یا بل شو. د افغان ټولنه چې ده، په ځان بسیا ټولنه ده، یعنی خپلې ګټې او هماغه د خپل کورنۍ. ځکه مونږ تاسې یو ټولنیز ژوند لرو. که کور کې یو نفر کار کوي، هم لسکونه نور ساتي، ورور ساتي، تره زوی ساتي، ځکه دغه ټولنیز ژوند په افغانستان کې ډېر دی. نو د دې لپاره مونږ ته مونږ هغه خبره زه تکمیله کړم. مونږ ته ولې افغانستان کې څه مشکل دی؟ امنیت راغلی دی. هغه وایي چې زما بچو ته تعلیم زمینه نشته. نو مونږ د تعلیم د پرمختګ لپاره باید هلې ځلې وکړو.
ترڅو دغه کتجار د کدادی افغان ته د تضمین موجود شي چې زل خپل خاوري کی زما اولاد راتور کی لري کله چې د راتور کی تضمین شول د اولاد راتور کی تضمین شول په ډیر کم وخت دا شو دي ډیر مننه امن خیل صاحب لوی خو پاکستان جلی سی بیادونه وکړه چې 1950 کنوانسیون امضا کړه نه دوله بل خو بیا د دومره وخت کې نړیوالو ادارو سره په دې برخه کې تعاملات کړي دي او کله چې دغه سی باز را مخته کیږي افغان حکومت ته بیا دا وایي چې موږ دا کنوانسیون نه دی کړی ستاسو په نظر اوس افغانستان اوسنی سرپرست حکومت ته څه په کار دي چې په لنډمهال کې د افغانانو ژوند هلته تضمین سي مسؤلیت ولري او یا په خپل هیواد کې ورته د ژوند چارې برابرې کړي اول خو به زه دغه مسله روښانه کړم چې په 1950 کال کې دغه کنوانسیون رامنځته شوی ده یو تعداد هیوادونه امضا کړی پاکستان کړي امضا کړی پاکستان د همغه کنوانسیون مطابق نړیوالو سره تعامل کړی نړیوالو غوښتنې کړي دي له نړیوالو نه دوی په همدغه مبنا باندې چې موږ ورته ژمن خلک یو موږ تعهد کړی موږ په خپله خاوره کې تطبیق کوو او عمل جامه راغوندو فکر کوي په نړیوالو اړیکو کې یو پارادوکس موجود دی دقیقا یو بسته بل د دې ترڅنګ د بشر د حقوقو مسله دوی خپل د دوی حکومت د دوی مسؤلینو په ټول تاریخ کې دغه مسلې ته ژمن و دی د ملګرو ملتونو په سازمانو په نورو سازمانونو کې دوی چې موږ دته ژمن خلک موږ نقص کوو نه دا اوس عمل نقص کوي کله چې د ګټې مسله دوی چې موږ ورته ژمن خلک یو کله چې بیا نه د دوی ملي ګټې په خاطر کې کله چې بیا دوی باندې فشار راځي د دنیا له خوا یا نور هیوادونه په باندې فشار وړي بیا دوی چې دغه مسله موږ امضا کړی نه ده خو دلیل نه کیسته امضا کړی نه په ټول د تاریخ کې ولې دغه لغه مفاد نه ګټه اخیستل دی غو لغه نو په دغه سیو حالت کې د چا مسولیت ګرځي چې دا مسله حل دا مسولیت د دې ترڅنګ چې د من کورنۍ مسؤلیت د حکومت مسؤلیت چې خپل کډوالو ته په هر ډول چې کیږي دغه ژوند په خاطر باندې دغه د زورونو په خاطر باندې دغه د اغلته د زندانی کول په خاطر باندې یو یو پریکړه کوي دوی به فیصله کوي د دې ترڅنګ دغه مسایل ک نقص کیږي د نړیوال د زوف نقطه د نړیوال ک خپل نور ځان په خاطر وایي چې د بشر د حقوقو مسله ده د بشر د حقوقو مسله ده او به یو پښتنه کوم جلیلی صاحب او پښتین صاحب اشاره وکړه چې پاکستان د شار علی پتوګه غواړي پر افغان حکومت ځین شان مني یعنی ستاسو د نړیوال واړي کو دی استاد پتوګه د افغانانو د خژوند خوندیتوب لپاره افغان حکومت دغه سی اقدام وکړي ضرور ګوره د افغانستان حکومت خدای د ټولو اساسي حقوق دی د ټولو خلکو ګوره په افغانستان کې تاسو د حکومت په ټول اتباع ته دغه اساسي حقوق ورکړي دوی ته د کار زمينه مساعده دوی ته د تحصیل زمينه مساعده دوی ته د روزګار زمينه مساعد د دې ترڅنګ د ټولو افغانانو هغه حیثیت باید خوندي وشي دغه خصوصي حریم باید خوندي وشي د دولت دنده ده د دې ترڅنګ د بهرنۍ چارو د وزارت د اولینو په ځانګړې توګه د سرپرست وزیر دا دنده د یو دنده هم داده چې دوی په بهر کې هم د خپل اتباعونه ملاتړ کوي دغه سیاسي ملاتړ به کوي دغه ټولنیز ملاتړ به کوي دغه ژوند ته دغه ستونزو ته به جدي پاملرنه کوي د حکومت مسؤلیت ده دا که اسلامي امارت یې که نور حکومتونه یې که تیر حکومت و خو اوس چې اسلامي امارت په راس کې ده د اسلامي امارت دنده ده څومره یې دا دنده ترسره کړې ده لبه یې کوي دغه غوښتنې به مني ولی ګورې ستونزه داده چې اوس خوشبختانه باید وي په ټول افغانستان کې د یو نظام رامنځته شوی ده چې د اصول فضا رامنځته شوی ده د افغانستان د خلکو هغه خصوصي حریم خوندی ده چوک چا په خصوصي حریم باندې تجاوز نه کوي تیری په باندې نه کوي اساسي ستونزه ده چې اسلامي امارت که غواړي خپل کډوال بیرته افغانستان ته راشي او په افغانستان کې په کور دننه دوی خوندي ژوند ولري د اسلامي امارت تر چاتر لاندې ژوند وکړي دوی باید دغه اساسي حقوق ته لبیک کوي مثلا کار اهلي کار ته وسپاري متخصص کډرونه په علم په ګاڼه سنبال کډرونه هغه دي هغه ځای ته ولګي چې دغه مسلک دغه تخصص ده به پرځای کې ملاکراسی یا ملا کار نه ورکی بس دا د دې ترڅنګ د غوی هغه اساسي حقوق چې د زده کړو مسله ده چې دا په قران کې راغلی ده په حدیثو کې راغلی ده اسلامي امارت مجبور او مکلف ده چې هغه ته د زده کړو زمينه مساعده وي او هغه ته د تعلیم زمينه مساعده بدبختانه باید دغه کډوال چې یو هغه سیاسي پناهندگی یا کډوالي ده چې خلک یو تعداد خلک للی دي په غو باندې موږ بس نه کوو دا عادي یا ټولنیز کډوالي بس ده چې دوی د خپل اولادونو او د خپل بچو د راتلون کې په خاطر باندې دي ته ارسي
شوی دی چې هغه د بیرون وځي دا د حکومت دنده ده چې دوی ته به زمینه مسایل مخې په لنډ ډول دغه دنده افغان حکومت اوس څومره ترسره کړې بدبختانه باید ویم چې تر اوسه په یوه برخه یا نیمه برخه د ټولنه چې یو قشر تشکیلي په ده کې اسلامي امارت پاتې راغلی ده افغان حکومت پاتې راغلی ده کار اهل کار ته نه ده سپارل سوی هغه متخصص کدرونه عملا تاسو ګورئ چې هغه له هېواد بهر وځي هغلته ځان خوندي نه احساسوي یو شی باید بل واضح وکړم چې ګورئ پاکستان که غواړي چې د موږ په کډوالو باندې بحث کوي که نه دا د افغانستان کډوال چې تللي د پاکستان په ده کې ګټه ده د پاکستان هلته ګټې خوندي دي په دو کې ګورئ ډېره غټه پانګونه چې هلته کړې ده سرمایهګذاري چې کړې هغه افغانانو کړې ده د ما له خپلو افغانانو غوښتنه دا چې نور دغه د ذلت ډوډۍ تنه مادیاتو ته فکر مه کوئ دغه د ذلت ژوند دغه مه غوره ګڼئ دغه راسې افغانستان ته هغه خپله پانګه را انتقال کوي پاکستان بیا به تاسو پښو ته لویږي پاکستان به تاسو ته عذر کوي چې موږ اشتباه کړې ده موږ تېروتلي یو راسې پاکستان ته پاکستان خو اوس د اقتصادي لحاظ پاکستان پاشلی هېواد ده پاکستان د امنیتي لحاظ ده اوس په خپلو کې سره وران دي پاشلی هېواد ده نو په ده خاطر پاکستان دغه فشارونه واردوي د ما غوښتنه دا ده چې حکومت باید خپل مسؤلیت ایماني او وجداني مسؤلیت په سمه توګه باندې ادا کړي او خپل افغانان ته د ژوند سمه فضا رامنځته کړي ډېره مننه جلیلي صاحب په لنډه توګه که راته ووایاست چې پاکستان څه غواړي په دغه سې پرېکړې باندې تاسو ته مخکې هم وویل چې پاکستان د هر هغه حکومت سره چې په کابل کې بر سر اقتدار وي مشکلات پیدا کیږي او خامخا دا تاریخ د افغانستان په دې باندې شاهد دی خپلې غوښتنې لري خپل مطالبات لري او هغه مطالبات او غوښتنې دي چې په افغانستان حکومت سره اوس په اوسني وخت کې خو دا تاسو ته معلومه ده کړکېچ چې کوم روان دی هغه کړکېچ د چې پاکستان حکومت وایي د ټي ټي پي موضوع ده چې دغه موضوع ده خو د دې تر شا به نورې موضوعات هم وي چې غواړي چې افغانستان حکومت ته په دې ارتباط باندې امتیاز ډېره مننه خیر اوسې پښتون صاحب تاسو څه فکر کوئ چې پاکستان څه غواړي دا خو مخکې یادونه وشوله چې پاکستان کومې غوښتنې چې لري یعنې د خپلو موخو ته د رسېدو لپاره دا هلې ځلې کوي چې مخکې موږ بیان کړلو نو پاکستان د هماغو موخو ترلاسه کولو لپاره غواړي غیر مستقیم په عام مستقیم مطرح کونی شي په غیر مستقیم ډول مهاجرینو باندې فشار راولي تر څو خپلو هغه موخو ته ورسېږي کومې موخې لکه مخکې موږ یادونه وکړله چې د ټي ټي پي مسله ده همدارنګه د نړۍ څخه پنډ دا د دوی اقتصادي مشکلات دي دا هغه څه دي چې دوی غواړي دغه ترلاسه کړي او په خیر اوسي استاد په ټوله کې که راته ووایاست چې د نړیوالې ټولنې مسؤلیت د افغان کډوالو د دغسې وضعیت په اړه څه دی ګورئ د نړیوالې ټولنې وضعیت او د هغو مسؤلیت او دنده دا ده چې په پاکستان حکومت باندې دا فشار راوړي چې د هغو اصولو او نړیوالو قوانینو او کنوانسیونونو مطابق دی له هیڅ یو کډوال سره هغه که د افغانستان کډوال وي هغه که د نورو هیوادونو کډوال وي دوی دې د انساني کرامت خلاف کړنه نه ورسره ترسره کوي دوی دې د دوی هغه انساني کرامت ته احترام ولري دوی د شکنجه کوي نه چې د هغه د ټولو اصولو خلاف خبره ما مخکې درته یادونه وکړه چې د بشر د حقوقو مادي دي د کنوانسیون ده د 1950 چې حتی تر دې پورې ګورئ په 14 ماده کې وایي چې یو کډوال د دې حق لري چې هغه د محاکمو ته مراجعه وکړي او خپل حق غوښتنه دې وکړي دا د نړیوالو کنوانسیونونو د نړیوالو ټولنو دنده او مسؤلیت ده که د ځان په خاطر باندې د بشر د حقوقو مسله مطرح کوي بیا د نورو نړۍ په خاطر باندې مطرح کړي په پاکستان باندې فشار راوړي چې افغان کډوال د نور نه ځوري او دوی د ستونزې نه راځي له تاسې درې واړو درنو مېلمنو ډېره مننه چې موږ سره هم په پروګرام کې برخه واخیسته درنو لیدونکو دا وه د پژواک د لیدلوري د دې اونۍ خپرونه تر بیا ښه وخت